شپه مو لیوان ونه خوري. دا نو یو بل خطر و. لارې خرابې وې، موږ کوشش کوو چې د ساحې څخه ځان وباسو، ځکه شپه را روانه ده او دا ساحه لیوه هم لري او خطرناک لیوه لري. نو موږ کوشش کوو چې یو کلي ته ځان ورسوو. موږ د ډرون کیمرې په وسیله معلومه کړه چې که په شا ولاړ شو نو 2 کیلومتره ساحه کې 2-3 کورونه شته. باید هلته پناه یوسو. د اوبو په څنډه څنډه ورګډ شو. یو بل مو له لاسونو نیولي وو. کله تر زنګانه او کله تر نامه اوبو کې روان وو. کورونو ته مو ځان ورساوه. کور یو ودان چې خپله کوټه یې راته پرېښوده او دوی همسایه کور ته ولاړل. زړه مورکۍ زموږ مخې ته راوتلې وه او خپلو زامنو ته یې ویل چې ژر اور بل کړئ چې دغه خلک یخ نه وژغورل شي. کور ته په رسېدو مو ډاډ پیدا کړ. د ژوند هیله مو تازه شوه. سړی صاحب په خیر راغلی. خیر اوسې ورور. مرګ دې په خپل سترګو ولیده. اصلي خبره زه یوې خبرې ته اشاره کوم، هغه دا ده چې موږ ټول عمر د دې هڅه وکړې چې خلکو ته خیر ورسوو. خو زه نن پوه شوم چې دا زموږ غږ په خلکو څومره تاثیر لري. نن موږ داسې حالت کې وو چې غیر له الله نه بل اسره موږ نه درلوده. یوازې هماغه خپل رب ته مو لاسونه لپه کړي وو. حتی دومره نه کېده چې څوک د دې ډاډ دپاره احوال راکړي چې موږ در رسېږو. نو بس خدای ته شکرګزار یو چې دغونه دا حتما د یو چا دعا مو ورپسې وي او الله تعالی پرې نه ښودلو. نو بس بیا هم شکرګزار یو چې ژوندي یو او دلته راورسېدو. اول خو د الله تعالی شکر ادا کوم چې په ډېر سخت حالت کې موږ ته نجات راکړي او ډېر ټولې دعاګانې مې د زه یعنې داسې یو وضعیت و چې غیر له خدای نه غیر له الله نه بل هېڅ څوک چا ته زموږ تمه نه وه. یعنې سیل له موږ نه تېر و، لارې یې وړې وې، رابر سیل و، لارې یې وړې وې او له پاسه غر راښویېده. نو موږ هرې تیږې ته کتل او هرې تیږې هغه به دا به اوس په موږ راځي. له دې خوا سیلابونه، له هغې خوا سیلابونه، له 4-5 خوا په موږ سیلابونه راغله. دلته په دې کلي کې 3 کسه یې وړي دي او 2-3 موټر یې وړه، سراچې یې وړې، موټر سړي یې وړي دي. اخرې کې نفره برده چی نام داره اخرې محمد ایوب نه 3 نفر وړه. دلته موټرسایکل پراته وو، سړي نه وو چې دوی کوم مخاطب. نو موږ تر ماښامه پورې ما د پاتې وو. ماښام بیا موږ چې اطلاع حاصله کړه چې نه شو راتلی، امارات له خوا دا ویل شو چې موږ نه شو راتلی، تاسې ته لاره نشته، تاسې خپله په غرو کې ځان وباسئ، د لیوانو خطره ده. نو په دې اساس باندې موږ قدم په قدم باندې را روان شو. 5 نفر وو، یو به ته لاس ورکړي وو په خوړ کې په سیند کې. دا زما هغې جامې دي چې تر دې نامه پورې به موږ په اوبو کې را روان وو. نو الله تعالی نجات ورکوونکی ده. ما به ملګرو ته هم دا ویله چې موږ داسې کار سره وتي یو چې هغه د انسانیت د خدمت کار ده، د الله تعالی عبادت ده. انشاءالله الله تعالی به موږ ته نجات راکړي او الحمدلله چې الله نجات راکړي. تو چی میگی؟ سلام علیکم. تو ماشاءالله واسط تبدیل کردی؟ تبدیل کردم، بسیار زیاد خراب بود. گفتم خانه از این برادر کت گل نشه تا این قدره کلش پر خط است. هرچی برام زده بودیم پاچای خدا خب بازم او زیاد بود.
درې ورځې موټر هم بند پاتې وو او موږ هم هلته ایسار وو او الحمدلله اوس راووتو سرکونه وکړل تقریبا 2 کیلومتره مسافه مو لا زیاته مسافه مو یاره زیات به مو والی استاذ خراب شوې لاره باندې تېره کړه او بالاخره دلته ته راورسېدو انشاءالله نور خطر نه که د خطر نه الله